مونږ نن تاسو د حالات ولیدل چې به دوی دننه د یو مل د افتتاح په شکل کې خپل کسان را غونډ کړي دي. په سلو کسانو کې 5% کسان یا 3% کسان دار دي علاقې دي، دا 95% کسان د بار د یک دوکرا وسته د میډیا ته عوامو ته مخکې زموږ کوم سرکاري مشران دي هغه ته دا خبره شو کوي چې دا عوام زموږ سره دلته کې دي او مطمئن دي، را سره په دې کارخانو مطمئن دي، په ټولو خبرو باندې مطمئن دي. نو به مونږ نن دا مونږ د حالات ولیدل د مشران زموږ سره دا صرف د چم گاونډه سو کسان دي، به دوی صرف په لار لار کې خبر شوی دي، باقي درګه غټ کلی دي د علاقه غټه علاقه ده، په دې کې هیڅوک د خبرې نه خبر نه دي. مونږ مکمل چې کوم د خبرې خلاف چې دلته کې دي، هر نمونه کارخانه جوړیږي هغه د عوامو د آئین او د قانون مطابق چې به د عوام په غیر رضا وي، د عوامو په کې د صحت د هر یو شي خیال ساتل کیږي، دا غي مونږ مرګیتیا کوي دغه نه وي. ان شاء الله نظمونه دلته سو کارخانه جوړول شي او نظمونه دا سو کوم چې مونږ خپل ځانونو باندې خپل ځان له تکلیف ورکو دلته بناسي او پوره من احتجاج په شکل کې به دا आवाज نن مونږ ټول پاکستان ته ګورنمنت دا आवाज رسو، میډیا ته دا आवाज رسو چې به څومره مرګي د میډیا دي کم چې راغی دا شکر گزار یو، او کم چې پاتې مرګي دا کوتن دا خواش کو چې به د غریب عوام ته د خپل علاقې ته د پاک علاقې په دې ټول تحصیل باندې په دې ټول ډیسټریکټ باندې په ټول ملکن ډیویژن کې په دې ټول سمرانی ځکه واحد سره د درګې علاقې دا چې به د خپل علاقې وا خلک پکې دي د بیمارونو بچو. مونږ دا یو سوال کو چې به دې مرګرو ته چې به تاسو خو به د قربانې په شکل کې راوتی دا میډیا والا قسمه قسم جد جهد کوي مجاهدین یا تاسو، نو به تاسو دا زموږ دا واسه کم دي تاسو په غسر دا چوتول غواړو. ان شاء الله مونږ به د 7 ورځو کې د 1م تاریخ پورې نه بعد دا خبرې صحیح په ټیبل باندې حل نکړې شولې، مونږ به د دې ګټ مخه ته پوره من احتجاج کوو ټول بروزو جی چې به دلته کې ام پی اس نشتا زموږ قابل قبول دي، قدردان هم دي، ام ان اس نشتا، د دې ډیسټریکټ ناظمان نشتا، ډیسټریکټ ناظم صاحب نشتا، ناظم یالا کوم دغه نه دي خبر، او د تحصیل ناظم نه دي خبر، د دې یونین کونسل چې کوم ناظمان نظرات دي هغه نه دي خبر، د دې خبر نه دغه شان د ویلج کونسل چې کوم چیرمان نظرات دي هغه نه دي خبر کړي، د دې خبر نه دغه شان د بلدیاتي چې کوم ټیم دي هغه مرګري نه دي خبر کړي کوم چې د قوم نگرانی مشري کوي. لکه دا اوس لکه هغه شی یو سیز لیدا او جوړی کی په بل سیز کتا دا پلان خبر او کړه، تا دا لوګي خبر او کړه، تا دا شور خبر او کړه، یاره یو دا میا شو شو چې ما زه ډاکټر لنه يم تلې، دا میا شو ولې مو شو ډاکټر خانه ولا ار د ډاکټر لنه يم تلې، ار میا شو ته ما 20-25000 روپے سره په لوګي باندې ډاکټر خرچه دا د دې کارخانه سره په کونه پکونه پور دی زو ورغلم دې کارخانه ورتم ما ویل چې هرڅ کې زمان دا کور دا سواله زه یو غریب سړی ما بل وس منه کی چې زما را کوتا زمانه وانه او زه بچ ځان بل ځای کور جوړ کوم یا بل خپل شم ما ته جوړ تکلیف ته وسن تا ته زوام چې دا لګی دي یا شور دي دا ته وس کاټ کا دا پلان ټیم سٹارټ نو تا ته پته ولګي چې هر دته شور شتا یا لګی شتا یا نشتا بل خبر دار چې لکه دا کوم ځکه هم ځکه خپل شی به زم دې خلکو نه دیک مو کارخانو لا غستی دي دا په دې چکر خانه دا د بیسګړو کارخانه د موږ خو دا خبره کیدا نن پکې راغله اوس پرې کارخانه نو تاسو دا نه وګورئ چې بجا د اوس پر کارخانه لا بستی شي وي دي او په دا د بیسګړو کارخانه لا بستی شي وي زموږ ته دا کور نه دي او دا په دې د خلکو بدا پټره بیا د شپې چې کم دې بند کړی موږ په ځاګه خود په خپل باندې سو سو بیره درګه تاړې ته اطلاع کړې د جبې تا سراج دا پټر بند کړو شو خو بیا زموږ د غریب عوام د ولس اواز ټوکلاو مونږ دا یو ارس په دې ځای کې ګو چې به کم شرایط کم قانون د خبرې د پاره دی چې هغه بیا د شپې ورځې 24 ګرځي هغه لږ وي دا خصوصا په دې کیلومتر دین ځای کې د عوام سره دی یا تاسو سره چې کوم یې دا غیر سره وي اصل اندازه کېږي دا غونډه علاقه خو خصوصا دا مخامخ کورونه درګه خاص پورې غاړه مټه د دې غاړه سو کورونه به آیا دا خلک خبر نو د پروګرام نه دراغلي بیا چا وته اطلاع نه کړ زموږ دا سوال دی موږ ورته انډستری جوړ شو خو دا انډستری د پاره د پولوشن کنټرول سیستم هم شته دی اوس کو دې شړی و چې دا پکرو په یو نن روډ کې دا کو زنه لا بندا بدې لګي هغه نه بغیر ولا موږ کوم نه پرو ولو دا په لکه تاسو د زین کې بخیده سي کولا او تاسو دې بغیر کو سوال نه پیدا کیږي
د خلکو خدشانتی بالکل دا علاقې خلک دي. تاسو ټول زموږ وروڼه یې مونږ ولې داسې دخل کوو چې لکه دلته خو دا پبلک هیرنګ مونږ دل چې راغلي مونږ تاسو اورېدو له راغلي سټینلیل ته الیکټریسټي تاسو په کم کیپیسټي سره ورکوئ. رولس گورنمنٹ انڈسٹری پالیسی سرا اور مستا بجلی سمر وولٹیج میں لگے گی سو پورے چی منگتا پترا سو پورے چی ماں کتلی انڈسٹری پالیسی اگے سو پانچ سو فائیو ہنڈریڈ ایٹی دس سم تھنگ یادی ادھر تھا دا ایک ہزار میگا واٹ نہ زیاد مطلب چکم وولٹیج کی داغے نہ زیاد تارونوں کی انڈسٹری تا چکم دے بجلی ورک والی کی گی اور دے عوام حق والی کی گی آٹومیٹکلی انڈسٹری تا 24/7 بجلی پرووائڈ کی گی تو زمون دا عوام سے کم دی دا بے افیکٹڈ کی گی تو لوڈ شیڈنگ کی تو مختلف چیزوں میں دل تر درگیر کالج سے کم لے دل تر چھ ہزار تعداد دے دا انڈسٹریل زون سے کم لے دا غلاب مانے دے دا ٹریفک پراجی دا کا روڈ سے کم لے پاگے مانے دو سوزگی نے تیری گی متاثر پہ ٹرکوں نہ سنگ دے رہے صحیح نا بلند رہے مخبر دادا چکھل ہم دغه شانتي دغه کیږي کارخانه جوړيږي نو په هغه کې دا اغزه 65% کوټه دا اغزه دخل کوي. آیا دوی به دا کوټه ورکی کنه؟ بل ابو هوا تاسو وایي چې ابو هوا د جبن هوا تاسو وګورئ دا په تقریبا په دې باندې ما پر وسه ټکلم یو مشوره ورکړې و چې په دې باندې وایي ټربائن ولګوي د بجلی لپاره. دا دومره تیز هوا ده چې د دې اثر به د مردی پوري د دې ځای نه چې کوم دوړه پاشي د دې ځای نه چې کوم لوګي الودګي جوړي کې هغه بدن مرضي پورې د دې اشتري زمکه د چانه غستې شي بي دي دا کم چې ناشتي د بل ور کې قسمه تاسو له قیمت پورې درکړ نه دی ورته شي وسه پورې ما کی سونه چي زه چې سمر اورم بل دادا جی تاسو غراشه ابل په رحم ما پاره کې تلاوت هم کړ تاسو ما په جنې او په دغه ځای کې سټیج هغه طرف ته جوړ شو خپل پروګرام شو د خلکو اغا شکایت واورل شو د خلکو تجاویز واورل شو. آیا د هغه نه د وسه پورې تاسو په هغه باندې څه عملو کو په هغه باندې په خپل پروګرام جوړ شي جی اس روټې و خوړلی شي او دعا وشي د هغه نه بعد جی افسران هم لاړ شي او خلک هم چې کم دی د غشن دی او بل دادا چې د سنگ بشیر صاحب وي په دې علاقه کې پشمیر دا کسان نه دي دا چې کم دی نو بالکل دلته کې ما په خپله ما ته اطلاع نه ده شوې ما ته صرف دې پاره ویل شو چې هر جیله کا پروګرام دی او تاسو یې تلاوت نه آغاز وکړي تلاوت قران پاک هغه را پاره تاسو دې ته وګوره مخ کې ال لاړ شي اول چې کوم ابتدا کې کوم میلونه لګیدل شي وي دي آیا د دې خلکو ته څومره تکلیف دی نه چې د 2 3 یا 5 شل میلونه نه کم تکلیف دی نه دا بیا تاسو وګوره چې 200 او 100 هزار پورې کارخانه او فکټری لګي دا غې تکلیف به څومره سیوا کوي بل مونږ دا وایو چې کم افسران دي کم چې راغلي دي مشران چې قانون دا په پلاس کې دي نو آیا تاسو دلته پاتې شي وي د ماحول ته تاسو کتلی دي او مونږ خو دا هم اوریدلی دي ټیک دا خبره به زما داسې د قانون موافق هم نه چیرې فکټری لګي د دینه په څومره کیلومتره فاصله کې کورونه کوي چې دوی اله بیا فکټری لګي نو آیا دلته چې کوم فکټری لګیدلی کې مې کارخانه لګیدلی دي نو آیا د دینه په څومره کیلومتره فاصله کې چې کوم راغلي بل دادا دایو سرسبز بهترین از مکه وجی اغه د شانته واغستل شو. السلام علیکم زم صابر حجازی او تاسو ګورئ ملکن ټی وی کچره تاسو زمونږه یوټیوب چینل ملکن ټی وی نه سبسکرایب کړئ نو هم اوسه سبسکرایب کړئ او په بیل آئیکن کلک کړئ چدا شن زمونږه معیاري او خوندور پروګرامونه تر تاسو په وخت رسی. ډیر مننه. आगे बढ़ो तू चाहो کن دھڑکن پیار ہے تیرا قدم قدم پر گیت رے پاکستانی ہے پکارا پاکستانی